په همدې تړاو راسره د ولسي جرګې غړی خالد اسد په لیکه دی. اسد صاحب، ستړي مشې، بخیر راغلی. سارم په خیر، ژوندي اوسئ ورور. خالد اسد چې څومره خوشحاله دی د سولې راتلونکي پړاو لپاره، هیله مندي همدومره زیاته ده؟ اسد صاحب، خالد اسد اورم ورور، از ما پوښتنه هم دا وه چې څومره چې خلیلزاد خوشحاله دی د سولې راتلونکي پړاو ته، موږ هم باید خوشحاله شو واقعیت ته په کتو؟ ښه، د افغانانو هیله همدا ده صلح ته. تقریبا که موږ په ټوله کې تل موږ وایو څلوېښت کلنه هیله ده چې موږ څنګه صلح ته ورسېږو او افغانان دي ارامش او سوکالي پخوا ولاړ سي. چې اخلو ډېر په دقت سره واخیستل سي. زما په نظر اوس اوسني حالاتو کې همدغه ژمنې چې د څو طرفو لخوا شوې دي د هغو پر ځای کولو ته ټول ولس او ټول افغانان هیله مند دي. دا چې رئیس صاحب جمهور او ډاکټر صاحب عبدالله او د طالب له طرف طالبانو لخوا نه او خپله خلیلزاد دا هڅه کوي تر څو د ژمنو په پر کولو کې زمینه د افغاني مذاکراتو ته برابره کړي، زما په نظر د ټول افغانانو لخوا هرکلی ورته کېږي. موږ هره ورځ ډېر تکړه ځوانان او کدرونه له لاسه ورکوو. ښه، اوس یو دغه دا دی چې خلیلزاد وایي باید هغو لوریو ته اجازه ورنه کول شي چې سوله سبوتاژوي. خلیلزاد اوس وخت کې د څه شي نه ډېره اندېښنه لري د سولې د سبوتاژ په برخه کې؟ بعضی یقینا بعضی هغه کړۍ چې د افغانستان په جنګ کې کلونه د دوی ګټې وي او دوی غواړي چې د افغانستان وضعیت همداسې دوامداره واوسي. زما په نظر خلیلزاد به له همغه نه ویره لري او له همغه ټکې نه تنګ دی چې وایي به که چېرته دغه کسان بیا د افغانستان صلح ته لاسوهنه وکړه او دغه مسیر چې اوس ډېر نږدې شوی ده دا به په بل طرف ووسي. نو یقینا خلیلزاد ویره له همدغه ټکې نه ده او موږ هیله مند یو چې افغان حکومت لخوا او څنګه په طالبانو لخوا باید په کلک هوډ سره د افغانستان د راتلونکي دپاره دی قدم واخلي او د صلح دپاره د افغاني مذاکراتو دپاره زمینه برابره کړي. زه مطمئن یم هغه مسائل چې طالبان تل وایي چې موږ 15,000 نفره دې خلاص شي، زما په نظر تقریبا اوس له 3,000 اضافه بندیان آزاد شوي دي او موږ مطمئن یو چې په راتلونکي اونیو کې به د افغاني مذاکرات ولرو. صحیح، هغه پرمختګونه چې اشاره ورته کېږي هم طالبان ورته کوي چې شوي دي او هم حکومت ورته خوشحاله دی. ولسمشر وویل چې ډېر مثبت پرمختګونه راغلي دي. دا واقعیت بین الافغاني مذاکراتو ته یو لاره ښه په ښه شکل سره هموارولی شي که نه؟ فکر کوئ چې ځینې نور خنډونه هم کېدای شي چې رامنځته شي په دې ورځو کې؟ که د خلیلزاد سفرونه که وګوري د منطقې شاوخوا هیوادو ته، زما په نظر هغه اندېښنه چې تل به خلیلزاد یو بود نه لري هغه بیرته د هغه د رفع کولو په خاطر او د پاکستان د لوی درسیس کې ووایو د هغه راتګ کابل ته دا چې سفر زمینه چا ورته برابره کړې وه، خو مهمه دا وه چې ناسته اوسي او د پاکستان هغه حتما د افغانستان په صلح کې ګاونډیان که ووایو که نه ووایو دوی خپل بعضې مسایل لري چې د افغانستان راتلونکي نه مطمئن سي. پاکستان هم شاید له ډېر اړخونه غواړي چې ځان مطمئن کړي. د خلیلزاد لیدنه هلته څو ځله او د غره اتک د ولسمشر سره لیدنه، زما په نظر دغه څه و چې د ډېرو خنډونو او د ډېرو مسایلو د لرې کولو دپاره ده. او په څنګ کې زما په نظر د طالبانو هغه موږ که په عامیانه اصطلاح ووایو شین څراغ دا ده چې دوی خپله وویل چې موږ ډېر زر ده چې افغاني مذاکرات شروع کړو تر څو زموږ بندیان خلاص شي. نو زه مطمئن یم دا هغه څه دي چې موږ یې ډېر نږدې کړي یو. خدای دې وکړي چې په راتلونکي کې زموږ سیاسون او هم د طالبانو لخوا او نور ګاونډي هیوادونه چې د افغانستان په صلح کې دخیل دي هغه په اخلاصانه باندې د افغانستان د صلح دپاره قدم واخلي. دلته ولس هم په کار ده چې دا غږ بدرګه کړي او په ټولو طرفو غږ وکړي چې د افغانستان
راتلونکي د پاره او د سوکالي د پاره یو قدم په صادقانه ډول ټول واخلي. صحیح، دواړو لوري کې، افغان لوري کې او طالب لوري کې، دغه متروینه چې ونه نیمه کې به مذاکرات ته سره وړاندې شي، ځکه طالبان ویلي که 15,000 بندیان هم خوشې شول یوه اونۍ وخت نه نیسي بیا د مذاکراتو پیل، او ولسمشر هم وایي چې راتلونکي اونۍ اعلان کومه چې کله به دا مذاکرات پیلیږي. زما په نظر که موږ بیرته همدغه دواړه خبرې دي، هم د طالبانو هم د ولسمشر مستند یعنی دغه باندې اتکا وکړو. خپله رئیس جمهور هم ویلي دي چې موږ ډېر زر ده چې 15,000 بندیان ورته خلاص کړو، هغه خصوصا مثلا فرمان یې اخیر کې ورکړ، هغه بندیان چې په رد المال و یا مالی به اړخ یې هم درلود، هغه یې عفو ورته وکړه. زما په نظر دا هغه څه دي چې دې قدم د دې په خاطر اخلي چې موږ زر 15,000 بندیان تکمیل کړي. او په څنګ کې طالبانو اعلان هم، او طالبانو نسبت تر تیر نه چې تل به یې ویل چې موږ د کابل اداره بلکې بلله، او چې موږ خبرو ته ورسره مذاکرې ته نه کینو، بلکې موږ باید له امریکایانو سره ټول موضوعات خلاص کړو. زما په نظر دا هغه څه دي چې دواړه طرفه دې ته آماده شوي دي چې موږ زر صلح مذاکراتو ته کینو. خو مهمه دا ده چې ژمنې باید عملي سي، تر څو یو طرف ته بهانه د دې جوړه نه شي چې په راتلونکي د افغانستان د بین الافغاني خبرې خندو ورزی. صحیح، یو بل موضوع ده چې افغانی مذاکرات به د خندونو ښکار شي او لنډ بحال شي، او که دا موضوع به اوږده شي، په دې تړاو پوښتنې شته دی؟ ستاسې سره پوښتنې شته یا تاسې په دې اړه تصور کړی چې څه به پیښ شي پکې؟ یقینا بعضې مسایل به حتما وخت ونیسي. زه په دې مطمئن یم، په دې چې د افغانستان حکومت له خام بعضې مسایل لري، او طالبان هم ډېر مسایل لري، او په منطقه کې نور هیوادونه او امریکایان د افغانستان د راتلونکي دپاره دا چې که طالبان راشي او دلته د افغانستان حکومت د فعلني حکومت سره یو ځای شي، د هغو د یو ځای کېدلو په صورت کې باید راتلونکی نظام په څه شکل وي، په څه شکل به مخته ځي، او موږ به څنګه اداره ولرو، په راتلونکي کې زمینه د انتخاباتو ته به څنګه وي. دغه موارد دي زما په نظر لږ وخت به ونیسي، خو ښه دا ده چې د مذاکراتو په وخت کې موږ یو اوربند ته ورسېږو، تر څو افغانان له یوه ناحیې نه مطمئن سي. ولې زه مطمئن یم چې بعضې موارد دي چې هغه دپاره خبرې ضرور دي، او هغه به شاید وخت هم ونیسي. صحیح، او فکر کوئ چې کوم شی، کوم حسن نیتونه د دواړو لوریو نه پروسه ډېره زر کامیابولی شي؟ زما په نظر بیا زه وایم چې کومې ژمنې سوي دي، د هغو تطبیقول، لاپځای کول هغه څه دی چې موږ ډېر زر مذاکراتو ته رسوي. او دا که د افغانستان حکومت نه کله چې مذاکرات رواني دواړه لوري، خو لکه دا اوس چې پیل نه مخکې حسن نیت ښودل کېږي، هغه وخت کې چې دواړه یو بل ته مخامخ کېني د حسن نیت ضرورت وایي چې ډېر دی، نو کوم شی هغه مذاکرات ښې فضا ته بیولی شي؟ زما په نظر تر هر څه نه مهم چې د افغانستان ولس او خلک یې غواړي هغه به اوربند وي، چې موږ به ډېر څه هغه حسن نیت به د دواړو طرفو وي چې اوربند اعلان سي، تر څو موږ له جنګي حالات نه ووزو او یو د اوربند او د آرامش حالات ته. زما په نظر مهم او حیاتي ټکی به همدغه وي چې موږ اوربند ته ولاړ سو. دا د افغانانو، د ولس، د حکومت او طالبانو زما په نظر د ټولو غوښتنه ده او جهانیانو غوښتنه ده، تر څو موږ خشونت کم وي او موږ وکولای شو. او داسې نه چې موږ هلته خبرې کوو او هلته د ورځې 100 نفره، 200 نفره دواړو طرفه تلفات وي. زما په نظر دا به حسن نیت نه وي، لا به دا خبرې او مذاکره به یو بل طرف ته بوزي. دوه خبرې پر ځای دي چې طالبانو سره که سوله وشوه نو جنگ نه ختمیږي، داعش به یي، القاعده به یي. بله خبره دا ده چې ولسمشر کېدای شي استعفا ته مجبور کړی شي یا موقت حکومت راشي، تاسو پکې څه وایاست؟ دا دواړه قیمتونه ارزي؟ که د افغانستان صلح، زما په نظر جنگ ختمولو به زم په دې مطمئنه چې په افغانستان کې به ډېر زر هغه جنگ سي، افغانان وایي چې هېڅ ټک دې نه، هېڅ فایر دې نه کېږي، یا موږ په اصطلاح ټک دې نه کېږي، هغه زم مطمئن یم چې شاید هغه رقم نه سي. ولې موږ به دغه بد وضعیت نه وتلي یو، او تقریبا د افغانستان په ډېره خاوره به د افغانستان د حکومت حاکمیت وي، او داعش به په افغانستان کې نسبتا لکه په نورو هیوادو کې دومره دلته مؤثر نه دی، یعنی د هغو دومره تاثیر ونه لري. ولې یو څه به وي چې د ډېره زیاته مننه اسد صاحب.